زما استادان چې د شپې را پاسېږي د شپې په تهجدو کې ستا یو بچی ته دعا کوي، ستا آخرت ته دعا کوي، ستا کاروبار ته دعا کوي، ستا دنیا ته دعا کوي، ستا آخرت ته دعا کوي، ستا په جنازه کې ستا مړي ته نیمه ګنټه دعا نه کوي، ستا په واده کې تا ته دعا نه کوي، تا ته په جومات کې دعا نه کوي، ستا په محله کې تا ته دعا نه کوي، تا له د قرآن درس نه کوي، تا ته د پیغمبر حدیث نه وي، ستا بچی له تعلیم نه ورکوي. یو غلطۍ په وجه ما له پیغور مه راکوه، د یو غلطۍ په وجه باندې ما مه بدناموه، په ما سترګې مه راوباسه. د الله خاطر وکړه، الله نه ویرېږه. زما په لباس کې غلطي شوې ده، زما په جامه کې غلطي شوې ده، ما له دا پیغور چې تاسو دا کارونه کوئ، ما له دا خبرې چې دا کار مو کړی دی، منم چې غلطي زما په جامه کې شوې ده. بس دې اقرار هم کړی دی، بس دې احتجاج هم کړی دی، بس دې کانفرنس هم کړی دی، حکومت وقت نه مطالبه کړې ده، په چوک کې راځوړن کې مردار کې نور څه چلو کو یاره. به ما ته وی زما خپل دو بچي حافظان دي، داسې راته وی. ما ورته په جواب کې ویل دا دو بچي حافظان چا کړ؟ راته ویلی شي کور کې تا حافظان کړي دي؟ بیا د دې معافي ما ستا ښځې ورته سبق ویلی دی. ویل نه مدرسه کې ورته مدرسه د چا وه؟ زما نه وه. ما تاله دو بچي حافظان درکړ، ستا په کور کې دو حافظان دي، هغه دو حافظانو بچو ته هم نه ګوري، د هغې لحاظ هم نه ساتي. بې سترګو انسانه ستا په کور کې خپله د قرآن حافظ دی، دا برکت د مدارسو دی، دا برکت د علماو دی، دا برکت د دې حافظانو دی، دا برکت د هغه چا دی چې هغوی په خپله ولږې تندې تېرې ستا بچي حافظان کوي. خو بل چا دا پیغور راکړی وی خیر دی، تا له خو مې دو بچي حافظان درکړل، نو ته راپسې ولې خبرې کوې؟